السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ملګرو خیر چې تاسو په ټوله تروغ جوړ او د عافیت چمیم پرتنی ملګرو ډیر خوشاله مې در بیا تاسو ته په نوې خوندور معلوماتي ویډیو کې حاضر ما ملګرو په نوې ویډیو کې تاسو طریقه درو کوم چې موږ څنګه کولای شو په افغانستان کې ټیک ټاک او فوجي بغیر له وی پی این څخه وکړو معمولا تاسو ملګرو د معلومات چې تاسو په افغانستان کې ټیک ټاک او پابجي کوم سیدا څنګه دي بین شي وی دي موږ نشو کولای وی کارو بغیر له وی پی این څخه نن ته دا سیټینګ درخم کچې دا ها سیټینګ خپل موبایل کې کو نو شلم کول شو ټیک ټاک او هم پابجي بغیر له کوم وی پی این څخه وکړم ځکه موږ ملګر د وی پی این څخه کلم غره ډاونلوډ خپل موبایل ته ډیر زیات ستونزې موبایل ته پیښوي نه تنها دا چې کنیکټ کېدل مشکل لري بلکې لږه څخه بغیر ډیر زیات نور تاوانونه هم لري کچې موږ یو وی پی این وکړو نو دا ډیر زیات امکان لري چې موږ ډیټا څنګه سود خپل د موبایل ډیټا بل چاته لاس ته ورشي یعنی دا خو ملګرو زه تاسو صرف پیسه دوم که چېرې تاسو یو وی پی این زیات وخت وکاروئ البته هغه وی پی این نه درته هم کوم وی پی این چې موږ پیسې مصرفو هغه به هیڅ مشکل نه لري هغه وی پی این چې کوم موږ فری کاروو نو هغه تر څنګ موږ ته زیات څومره څه ګټه لري ملګرو هغومره زیات توان هم لري وی پی این ملګرو ډېر ښه شی ده که تاسو فکر کوئ بین شی تاسو ته ان بین کوي یعنې تاسو ته هغه راخلاصوي نو دې نه ښه بهتره شی نشته ده خو د هغې تر څنګ ملګرو دا ډېر غټ توان هم لري که چېرې موږ یو وی پی این مسلسله وکړو نو دا ډېر زیات امکان لري چې زموږ مکمل ډیټا لاړ شي وی پی این والا ته ورشي نو زیاتره ملګرو تاسو کوشش وکړئ که چېرې وی پی این هم کاروئ داسې وی پی این وکړئ چې هغه باندې تاسو یو څه پیسې ورکړئ بیا هغې څخه وروسته ملګرو هغه وی پی این بیا تاسو ته زمینه درکوي چې تاسو کومه ډیټا سره دا به نه هکېږي او بل چاته به لاس ته نه ورځي نو هیڅ ضرورت نشته ملګرو اوس وخت کې وی پی این ته زه تاسو ته یو طریقه درته ښیم په داخل د موبایل کې دا یو سیټینګ موجود ده کله چې موږ هغه سیټینګ په خپل موبایل کې وکړو انشاءالله زموږ ټیک ټاک او پبجي به دواړه کار کوي زه خپل هم ملګرو زیاتره زیات وخت په وطن کې نو ما کوم ځای کې وم هلته موږ زیاتره وی پی اینونه کارول اوس که چېرته څه وطن ته راغلم ما ته اوس یو سیټینګ یاد کړم هغه سیټینګ په واسطه موږ کولی شو هم ټیک ټاک او هم پبجي بغیر له وی پی این څخه وکړو هیڅ اپلیکیشن ته هم ضرورت نشته دغه سیټینګ په هر موبایل کې موجود ده نو که چیرې هم دغه ویډیو تاسو ته معلوماتي تمام اوسه ویډیو کې مې څه شی زده کړو نو ویډیو سره لایک کړئ او چینل هم سره سبسکرایب کړئ راځئ چې پر ویډیو باندې فایل وکړو موږ ګورو دې لپاره چې تاسو ټیک ټاک او پوجي بغیر له پین څخه وکړو یو ډېر ساده نمبر به دی موبایل سیټینګ تر راځي موبایل سیټینګ سره هغه د تیوشن د کنیکشن د بو هي کنیکشن سره د مور کنیکشن سیټینګ د بو هي کله چې دا وخت کله موږ ګورو پرایوټ ڈی این ایس پرائیویٹ ڈی این ایس بنے وہ کلک ہو کے دلتا وستا سو دا آفی خا مل گورتا سو دلتا پرائیویٹ ڈی این ایس بنے کلک ہو کے آو پدا غزا کے مل گور وہ لکھے ہی نہیں کلے ڈی این ایس ڈاٹ گوگل سیدا مل گور دا بتا سے ہم تو لکھے ڈی این ایس ڈاٹ گوگل دا مجھے کلو ہو دا وہ سر سیو کے کلو مجھے سیو کو انشاءاللہ مل گور تو گور زما کنیکشن اوس کار نه کوي لبا د مرغ کنه تاسو ته چکاو هم نو دا کار تاسو وکړئ انشاء الله صرف ست په زمانه تاسو ته وایم تاسو ټیک ټاک او پوجي به غل کوم وی پی این څخه کار کوي څنګه کول شو په موبایل کې به غل وی پی این څخه ټیک ټاک او پوجي وکړو نو هیله چې دا معلومات یو دوه خوښ یو شمو ته ذکرې ملګر زمنګ ز کوم ځای کس نه سم ته کنیکشن نه سزا کما تاسو ته امتحان کوم ها هم ټیک ټاک ته خو هم پابجي ته خو دا زی به غل وی پی این څخه کاروم دا تر کوم ملګر تاسو کو کې چیرې کار ته نو کې بیره شی ماته سلفی سره زمانه کې سره کار کوي زی یو وی پی این هم کل پابجي گیم کوم یا هم ټیک ټاک اس کوم یو وی پی این هم نه کاروم هم دا تر کو سره کوم هم دا تر کو باندې ز څنګه هم ټیک ټاک کاروم هم پابجي کاروم نو هله چې دا معلوماتي ویډیو مو خوښه او شمو ته ذکر کړئ هر څه پوښتنه لري تاسو کولی شئ په کومنت کې مونږ ته ووایئ ان شاء الله د امکان مستعد کې دا سه معلوماتي ویډیو زاسته مو د کوم استاد کوم ستونزه سه دا هغه به درته حل شي نو ماته اجازه ترا کې ته بیا پر چې د ښه خوند او معلوماتي ویډیو ټیکنیکل احمد یوټیوب چینل سره اپلوډ کوم په لوی ابه کوم کې خدای مو سپارم هر چیرې چې یاست ښه او آباد اوسئ.